الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده دا اهل سنت والجماعت دا صلور وارو امامانو او دا دوی دا مقلدينو پا دي باني اتفاق دي چه دا اولياو پا آثارو باني او دا پیغمبرانو پا آثارو باني تبرک حاصل اول دا مستحب دي او دا منصوصي مسألة دا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم پا بشمير احادیثو کی ذکر شوه دا چه دا اغی طول احادیثو دا را نقلولو نا تقریبا یو پورا کتاب یو غٹ کتاب بلکه دا یو پزیل اس پنزل لس کتاب جوڑیگی خوزب دا اللہ پاک پا توفیق پا مختصر انداز کی دا مسئلہ در تذکر کم او استاسو با یقین راشی چی دا پا قرآن و پا حدیث کشتا اول وعن اسماء بنت ابی بکر الصدیق رضی اللہ عنہ انها اخرجت جبتا طیالسیتا طیالستا کسروانیتا لها لبنت دیباج وفرجیها مکفوفین بالدیباج وقالت هذه جبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كانت عند عائشة رضی اللہ عنها فلما قبضت قبضتها وكان النبی صلی اللہ علیہ وسلم يلبسها فنحن نغسل سلوها للمرضى نستشفي بها رواه مسلم مشکات کتاب اللباس الفصل الاول پا کتاب اللباس کی رقم الحدیث تے اتلسم نمبر این دا حضرت اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ عنہ نا روایت دے چی دی وورز دا طویالسنی رخت چپن روی استلا چی پا فارس کی جوڑا شوی وا چی گریوان دوری خمونو او وی فرمایل چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم چپن و مخکې دا د حضرت عائشه رضی الله عنها سره و کله چې هغه وفات شو نو ما په خپل قبضه کې راوستله دا چپن به نبی کریم صلی الله علیه وسلم اغوستله او موږ دا چپن د مریضانو د پاره وینځو نو الله پاک د دې په برکت باندې شفا ورکوي نو د پیغمبر علیه السلام د چپن نه تبرک حاصلولو چپن وینځله هغه اوبی په بیمار باندې سکلی الله پاک باغ جوړولو دویم حدیث وعن عثمان بن عبد الله بن موهب قال ارسلني اهلي الى ام سلمة بقدح من ماء وكان اذا اصاب الانسان شيء عين او شيء بعث اليها مخضبة فاخرجت من شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم وكانت تمسكه في جلجل من فضة فخضته له فشرب منه قال فاطلعت في الجلجل فرأيت شعرات حمراء رواه البخاري مشکات کتاب الطب والرقا الفصل الثالث رقم الحدیث 350 پا کتاب الطب کی رقم الحدیث دے 350 حضرت عثمان ابن عبداللہ ابن موہب فرمائی چی زما دا کور والا و ماتے و پیلا راکڑا او ام المؤمنین حضرت سلمی رضی اللہ عنہ تے ورولی گلم دا حضرت ام سلمی رضی اللہ عنہ سرا د سپینو زرو په بوتل کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویختو څوک بچ د نظر شوه او یا به په بل مرز باندې اختو نو یو غټه پیاله به ام سلمی ته ورولې غلا هغه به ورته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویخته مبارک رو ویستلو او په اوبو کې به حرکت ورکولو او بیا به هغه اوبه مریض کلي ما چې هغه بوتل کې وکتل نو سره ویختان می پکې ولیدل نو د پیغمبر علیه السلام د ویختانو مبارکانو نه دی صحابه کرام او تابعین تبرک حاصل ول او پاغي کی خپل شفا کتل وعن کبشت رضی الله عنها قالت دخل علی رسول الله صلی الله علیه وسلم فشرب من فی قربة معلقة قائما فقمت الى فيها فقطعته مشکات باب الاشربة رقم الحديث تے باب الاشربة کی ننس او دارنگ رواه ترمیزی و ابن ماجہ قال ترمیزی هذا حدیث حسن غریب صحیح حضرت کبش رضی اللہ عنہ فرمائی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زما کر راغلو نو پا ولارا باندی درازوڑن دی مشکیزی نا اوبوس کلی نو زور پاچی دم او د مشکیزی خلو می دا برکت دا پارا را غد سکڑا نو دا برکت دا پارا دا اغا مشکیزی خلو دا زان سر ساتلا پا کمی بانی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خلو مبارک لگی دلی و عن ابی جحیفتا قال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی قبت حمراء من ادم و رأیت بلالا اخذا وزوء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و رأیت الناس یبتدرون ذالک الوزوء فمن اصاب منه شیئا تمس
تمسح به ومن لم يصب منه شيئا أخذ من بلل يد صاحبه ثم رأيت بلالا أخذ عنزة فركزها وخرج النبي صلى الله عليه وسلم في حلة حمراء مشمرا صلى إلى العنزة بالناس ركعتين ورأيت الناس والدواب يمرون بين يدي العنزة. بخاري دريس وشبقوا يا نمبر. عن المسور بن مخرمة ومروان يصدق كل واحد منهما حديث صاحبه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم زمان الحديبية لو حديث ده خب آخر كداس الفاظ رازي فوالله ما تنخم رسول الله صلى الله عليه وسلم نخامة إلا وقعت في كف رجل منهم فدلك بها وجهه وجلده وإذا أمره مبتدروا أمره وإذا توزأ كادوا يقتتلون على وزوئه وإذا تكلموا خفضوا أصواتهم عنده وما يجدون إليه النظر تعظيما له. فرجع عروة إلى أصحابه فقال أي قومي والله لقد وفدت على الملوك ووفدت على قيصر وكسرى والنجاشي والله إن رأيت ملكا قد يعظمه أصحابه ما يعظم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم محمدا والله إن تنخم نخامة إلا وقعت في كف رجل منهم فدلك بها وجهه وجلده وإذا أمره مبتدر أمره وإذا توزأ كادوا يقتتلون على وزوئه. بخاري رقم الحديث دوزر وسوى يودر أو دوزر وسوى أو دودر يعني صحابة كرام رضي الله عنهم بچد نبي كريم صلى الله عليه وسلم لا لزمك تنبري خدلي بلکه دا برکت دا پارا بي پخبل زانون باني مغلي دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم دا او دس اوبو بزمك تنبري خدلي بلکه زانون باني بي دا برکت دا پارا مغلي چا تا بچه ونرسي دلي نو دا بل کس پلون بدن باني بي لاس راکا گلو او پزان باني بي دا برکت دا پارا مغلو. وعن ثابت البناني قال قال أنس هذه شعرة من شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم فضعها تحت لساني قال فوضعتها تحت لسانه فدفن وهي تحت لسانه. الإصابة في تمييز الصحابة جل أول صفحة يو أويا ده حضرت أنس رضي الله عنه سرى ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم يو ويختو نو ده وفات پا وقت حضرت أنس وسيطو کرو چه زما ده وفات نورست ده ويختو زما ده جب لانده ده برکت ده پارکی ده چه پا قبر کی عذاب ربانی سپک شی نو بیا من ده ده جب لانده ده پیغمبر علیہ السلام ده ويختو مبارک کی خودو. دا پنځه احادیث صحیح احادیث می درته پیش کړو. د امام بخاری رحمه الله نه د تبرک ثبوت درته ذکر کوم. امام بخاری باب قائم کړی دی په نوم د باب شرب البرکتی والماء المبارکی صحیح البخاری جلد دو صفحه 232 کتاب الاشربه یعنی باب دی په بیان د سکلو د متبرک اوبو کې یعنی برکتناک اوبو سکلو پا باب کی باب شرب البرکتی باب دے پا بیان دا سکاک دا برکت کی او باب دے پا بیان دا متبرک اوبو کی. ہم دارنگی امام بخاری باب قائم کرے دے پنم دا باب شرب من قدح النبی صلی اللہ علیہ وسلم و آنیتی ہی باب دے پا بیان دا سکلو کی دا پیالی او دلوخی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دا تبرک دا پارا صحیح البخاری جل دوا صفحہ اتس و دوت سلوی کتاب الاشربہ دا دوا بابا. ہم دارنگی باب قائم کرے دے پنم دا باب ما ذکر من درع النبی صلی اللہ علیہ وسلم و عصواہ وسيفه وقدحه وخاتمه وما استعمل الخلفاء بعده من ذلك مما لم تذكر قسمته ومن شعره ونعله وآنيته مما شرك فيه أصحابه وغيرهم مما يتبرك به أصحابه وغيرهم بعد وفاته. صحيح البخاري جل أول صفحة 313 كتاب فرض الخمس يعني باب ده پا بيان ده زغري امسا توری پا
پیالی او گتمی در رسول الله صلی الله علیه وسلم کی او در رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نورستا د خلفاو په زمانه کی غیر تقسیم شوی شیان او در رسول الله صلی الله علیه وسلم ویختو پانی مبارکی او د اغه لوخو د استعمال بیان چې د اغینه صحابه کرامو او نور حضراتو در رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نورستا برکت حاصلولو دا درې بابا څلورم باب امام بخاری باب قائم کړی دی پونم د باب سوع المدینه ومد النبی صلی الله علیه وسلم وبرکته صحیح البخاری جلد و صفحه 939 کتاب و کفارات الایمان یعنی باب د په بیان د سوع د مدینی منوره او د مد رسول الله صلی الله علیه وسلم کی او د اغی د برکت په بیان کی دا څلور باب امام بخاری نه در ته ذکر کړ د دې لاندې بیا د برکت احادیث ذکر کړی دي چې د اولیاء او د انبیاء په آثار باندې تبرک حاصل اول شته د امام نووی نه به د تبرک ثبوت ته ذکر کم په مسلم شریف او ریاض الصالحین کی د تبرک به آثار الصالحین د پاره ډیر احادیث دي چې امام نووی ورته مختلف عنوانات لګولې دي صرف د هغه عنوانات به درته ذکر کوم دا هغه حدیث چې درته ذکر کوم هم تقریبا دوه ګنټې پې لګیږي صرف بابونه درته ذکر کوم باب زیارت اهل الخیر و مجالستهم و صحبتهم و محبتهم و طلب زیارتهم و الدعاء منهم و زیارت المواد الفاضلته ریاض الصالحین جلد اول صفحه 200 باب زیارت اهل الخیر و مجالستهم یعنی باب د په بیان د ملاقات د نیکو خلکو کې او د اغوی مجلس ته په ورتللو کې او د اغوی سره په محبت ساتلو کې او د اغوی نه د دعا په غوښتلو کې او په بیان د زیارت د متبرکو ځایونو کې امدارنګ د یو حدیث په تشریح کې فرمایي ومنها التبرک بالصالحین و آثارهم والصلاة في المواضع التي حلوا بها وطلب التبريك منهم وطلب التبريك منهم صحیح مسلم جلد اول صفحه 233 کتاب المساجد باب الرخصه في التخلف عن الجماعه لعذر او د دې حدیث نه یعنی مطلب دا ده چې د دې حدیث نه د نیکانو خلکو په آثار او د برکت حاصلولو جواز ثابتیږي او همدارنګه کوم ځای ته چې د نیکو اشخاصو دخول شوی وي هلته ترینه د مون جواز او د برکت غوښتل ثابتیږي نن سبا چې څوک غار ثور ته لاړ شي یا غار حرا ته هلته مونځ کوي نو هلته وابي مینجاوران ورپسې راځي او ورته وایي چې یاره په دې ځای کې مونځ کول خو څه جایز نه دي او په دې ځای کې برکت حاصلول جایز نه دي نو ګوره دلته امام نووي رحمه الله د یو حدیث په تشریح کې فرمایي چې د دې حدیث نه د نیکانو خلکو په آثارو د برکت حاصلولو جواز ثابتیږي او همدارنګه کوم ځای ته چې د نیکو اشخاصو دخول شوی وي نیک اشخاص کم ځای ته داخل شوی وي کمې کمرې ته کم غار ته نو هلته ترینه د مونځ جواز او د برکت غوښتل ثابتیږي او د یو حدیث په تشریح کې فرمایي فيه تبرک باهل الصلاح والفضل وفيه استحباب حل الاطفال الى اهل الفضل للتبرك بهم صحيح مسلم جلد اول صفحه 109 كتاب الطهاره باب حكم بول الطفل الرضيع وكيفيه غسله یعنی د دې حدیث نه ثابتیږي چې په غوره او نیکانو خلکو سره تبرک حاصلول جایز دي همدارنګه دا هم ترینه ثابتیږي چې د خپلو ماشومانو وړل نیکو خلکو ته د برکت د حاصلولو دپاره مستحب دي په یو حدیث کې راځي حضرت انس رضی الله عنه فرمایي چې د مدینه منورې خلکو به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اوبه لېږلې او رسول الله صلی الله علیه وسلم به د برکت دپاره پکې لاس وهلو د دې حدیث په تشریح کې امام نووي لیکي چې وفيه التبرک بآثار الصالحین صحیح مسلم جلد 2 صفحه 255 کتاب الرؤیا باب قربه من الناس وتبركهم به یعنی په دې حدیث کې تبرک به آثار الصالحین ذکر شوی دی په یو حدیث کې راغلی دی چې امهات المؤمنین به د رسول الله صلی الله علیه وسلم چپن مبارک وینځله او د دې اوبه به د مریضانو د پاره تبرکان ورکولې د دې حدیث په تشریح کې امام نووي فرمایي وفي هذا الحديث دليل على استحباب التبرك بآثار الصالحين وثيابهم یعنی دا حدیث د دې خبره د
لپاره دلیل ده چې د نیکانو خلکو په آثارو او جامو تبرک حاصلول مستحب دي. مسلم جلد 2 صفحه یوصل او یو نوی کتاب الادب باب استحناء استحباب تحنیک المولود عند ولادته. د دې باب لاندې د ابو طلحه د ماشوم د تحنیک ذکر شوی ده. د دې په فوائدو کې امام نووی لیکي ومنها التبرک بآثار الصالحین وریقهم وكل شيء منهم. یعنی یو له فوائدنا په دې حدیث کې تبرک دے په آثارو او لاړو د صالحینو او همدارنګه د نیکانو خلکو په هر شی باندې د برکت د حاصلولو. عن ابي موسى ان النبي صلى الله عليه وسلم دعا بقدح فيه ماء فغسل يديه ووجهه فيه ومج فيه. بخاري رقم الحديث يوصل او شبغنوي. يعني ابو موسى اشعري رضي الله عنه فرماي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم یو پیاله راوغخته چې پاغي کې اوبوي. نو اول رسول الله صلى الله عليه وسلم پاغي کې خپل دواړه لاسونه او مخ مبارک وینځلو او په هغې کې خوله مبارکم کنګال کړه. بیا حضرت ابو موسی او بلال رضی الله عنهما ته وفرمیل چې دا اوبه وڅښئ او پاتې شونې په خپلو مخونو او سینو باندې واړوئ. حافظ ابن حجر د دې حدیث لاندې لیکي والغرض بذلک ایجاد البرکه بریقه المبارکه. یعنی په دې سره مقصد دا و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لاړو مبارکو سره په دې اوبو کې برکت پیدا شي او صحابه کرام استعمال کی. فتح الباری جل اول صفحه 391 کتاب الوضوء باب استعمال فضل وضوء الناس. و دارنگی په یو روایت کې راځي وکانت شعرات من شعر رسول الله صلی الله علیه وسلم فی قلنسوه خالد ابن الولید فلم يشهد بها قتالا الا رزق النصر. الشفاء بتعريف حقوق المصطفى جل أول صفحة 288 الفصل 23 في كراماته وبركاته. يعني خالد بن وليد سرا د پیغمبر علیه السلام یو ویختو چې په خولۍ کې ګنډلو. نو کوم جهاد ته به چې خالد بن وليد دغه خولۍ د ځان سره وړې وه الله پاک به د دې ویخته په برکت کامیابی ورکوله. قال عبد الله سألت أبي عن الرجل يمس منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم ويتبرك بمسه ويقبله قال لا بأس به. وفاء الوفاء جلد 3 صفحة 211 الباب الثامن الفصل الرابع. يعني ده بركت ده پارا ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ده منبر مسكول أو خلول جائز دي. نو د برکت د پاره د پیغمبر د منبر خلول جایز دي. نو د اولیاء او آثار د غیخ خلول او د برکت د پاره پزان باندې مغل دا جایز دي. یو لسم حدیث در ذکر کوم د ابو هريره رضی الله عنه روایت ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې کله تاسو د چرګانو اذانونه او یا اوازونه واوریدل نو په دغه وخت کې د الله نه خپل حاجتونه غواړئ ځکه چې چرګانو ملایکی لیدلې دي. صحیح مسلم جلد 2 صفحه 351 کتاب الذکر والدعاء باب استحباب الدعاء عند سیاح الدیك. امام نووي رحمه الله د دې حدیث په تشریح کې لیکي وفيه استحباب الدعاء عند حضور الصالحين والتبرك بهم. یعنی په دې حدیث کې دلیل ده چې د صالحینو او د نیکانو خلکو په څنګ کې د الله نه دعا غوښتل مستحبه طریقه ده. همدارنګه په نیکانو خلکو سره برکت حاصلول مستحب عمل ده. نو د اولیاءو په مجلس کې دعا ښه قبلیږي نو دا مستحبه طریقه ده. دارنګه د اولیاء او د پیغمبرانو د قبرونو په خوا کې دعا کول دا ښه قبلیږي او دا مستحبه طریقه ده. امام نووی د دې حدیث په تشریح کې لیکلی ده. صحیح مسلم جلد 2 صفحه 351 کتاب الذکر والدعاء باب استحباب الدعاء عند سیاح الدیك. د ملائکو د موجودوالي په وخت کې دعا کول مستحب دي او د دعا د قبلېدو امید ده. نو همدارنګه د نیکانو او صالحینو خلکو د موجودوالي په وخت کې هم دعا کول مستحب دي او د دعا د قبلېدو ډیر امید ده ځکه چې خواص انسانان د خواصو ملائکو نه بهتر دي. امام شافعی رحمه الله به د امام ابو حنیفه رحمه الله په قبر باندې تبرک حاصل اولو. روایت کی راضی اعلم انه لم يزل العلماء وذو الحاجات يزورون قبره ويتوسلون عنده في قضاء حوائجهم ويرون نجح ذلك.
منهم الإمام الشافعي لما كان ببغداد فإنه جاء عنه قال إني لأتبرك بأبي حنيفة وأجيء إلى قبره فإذا عرضت لي حاجة صليت ركعتين وجئت إلى قبره وسألت الله عنده فتقضى سريعا. الخيرات الحسان الفصل الخامس والثلاثون. يعني علماء أو محتاج خلق دا إمام سيب دا قبر زيارت كولو أو پا إمام أبو حنيفة بي التوصل نولو پو پورا كولو دا حاجتون اخبلو كي أو دا دي كامي بي بي اخكارا لدلا پا دي زيارت كون كو كي إمام شافي هم شاملو پا كون وقت كي إمام شافي پا بغداد كي وسيدلو نو دا إمام شافي رحمه الله نا روايت ده چي زي پا إمام أبو حنيفة رحمه الله باني تبرك حاصلهم أو دا إمام سيب قبر قبر تورزم کله بچ ما ته حاجت پیښ شو نو دو رکعت المنز به مې وکړو او د امام صاحب قبر ته بلاړم او د امام صاحب د قبر په خوا کې به مې د الله نه سوال وکړو نو زما حاجت به ډیر زر پوره شو. یو د قبر د صاحب نه غوښتنه ده ګوره او بل په صاحب د قبر باندې توسل او تبرک ده. نو د صاحب د قبر نه غوښتنه دا نه جایزه ده او په صاحب د قبر باندې توسل او تبرک دا جایز ده. تبرك بزيارة القبور. زيارة القبور مستحبة على الجملة للتذكر والاعتبار، وزيارة قبور الصالحين مستحبة لأجل التبرك مع الاعتبار. إحياء علوم الدين جلد ثلور صفحة شبكس ويوبنزوس كتاب ذكر الموت. وما بعد الباب السادس في أقاويل العارفين على على الجنائز. یعنی د دې مسلې د اثبات لپاره دومره ډیر دلایل دي چې که چېرته مونږ زیارت د دې معنا درته اول ذکر کوم. زیارت القبور مستحبه علی الجمله للتذکر والاعتبار. د مطلق قبرونو زیارت ته ورتلل دپاره د پند اخیستلو او د نصیحت اخیستلو دا مستحب ده. وزیارت قبور الصالحین مستحبه او د اولیاو د قبرونو زیارت مستحب ده لاجل التبرک مع الاعتبار. د دې دپاره چې تبرک ترنه حاصل کی سره د عبرتنا. یعنی د اولیاو په قبرونو کې دوه فایدې دي، یو اعتبار او پند اخیستل، دویم تبرک حاصلول. نو د دې مسئلې د اثبات لپاره دومره ډیر دلایل دي چې د ټولو دلایلو د لیکلو نه یو غټ کتاب جوړیږي. استفاده من القبور. استفاده من القبور، استفاده من القبور په فتاوی محمودیه جلد دیارلس صفحه 402 کې لمفتی محمود حسن گنگوهی رحمه الله نه پوښتل شوی دی چې د اهل الله له قبورونه د صوفیانو په طریقه باندې د فایدې حاصلولو څه طریقه ده. نو مفتی صاحب ورته په جواب کې لیکي چې اول یو مقدار تلاوت وکړه او ثواب صاحب القبر ته وبخا. کله چې د اولیاو قبر ته لاړې نو د قرآن یو څه تلاوت وکړه او مړي ته د هغې ثواب ور وبخه. د هغې نه وروسته سترګې پټې کړه او تصور وکړه چې زما روح د دې ولی له روح سره متصل شو او د هغه د خوا نه ماته احوال را منتقل کیږي. نه په هغه چې کوم انوار او فیوزات راوریږي د هغه په واسطه ماته را منتقل کیږي. نو دا استفاده من القبور ده. بوارد النوادر باندې حواله ورکړي جل اول صفحه 15 او دارنګي بیلی کی د قبر په خوا کې د مراقبه په باره کې لیکي د حضرت شاه ولی الله محدث دهلوی، حضرت شاه عبدالحق محدث دهلوی، حضرت مجدد الفسانی او حضرت حاجی امداد الله مهاجری مکی او حضرت مولانا اشرف علی تانوی په خپلو کتابونو کې د اولیاء او د قبرونو په خوا کې د مراقبو ذکر کړی دی او طریقې په تفصیل سره د دوی په کتابونو کې موجوده ده. همدارنګه وګوره بوادر النوادر صفحه 88 غریبه در استفاده از اموات و تحقیق سلب نسبت. په دې زمن کې به یو بل مسلم درته ذکر کوم چې د وفات نه وروسته د اولیاء سره ملاقات کیږي او کنه کیږي. د وفات نه وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملاقات کیږي او کنه کیږي. نو د مفتی محمود حسن گنگوهی رحمه الله نه سوال شوی دی چې آیا د وفات نه وروسته د اولیاء سره ملاقات کیږي او کنه. نو هغه په جواب کې لیکي چې د الله په اجازت باندې کیږي.
همدارنګه په خوب کې هم د دوی سره ملاقات کیږي. فتاوی محمودیه جلد 14 صفحه 340 احکام جنازه. رؤیه الموتى فی خیر او شر نوع من التکشف یظهره الله تبشیرا وموعظه او لمصلحه للمیت من ایصال خیر له او قضاء دین او غیر ذلك. ثم هذه الرؤیه قد تكون فی النوم وهو الغالب وقد تكون فی اليقظه وذلك من کرامات الاولیاء واصحاب الاحوال. شرح الصدور صفحه 220 باب زياره القبور وعلم الموتى بزوارهم ورؤيتهم لهم. كتاب الروح صفحه 220 المساله الثالثه هل تتلاقى ارواح الاحياء وارواح الاموات. نددي لاندي لكل دي